د ډیرو خلکو ټیک ټاک اکاونټ په وارنینګ کې خو هغه ته پته نه چې زموږ اکاونټ په وارنینګ کې دی. د وارنینګ تاسو په دوه ځګونو کې شو کیږي د ټیک ټاک په اکاونټ کې. اول نمبر خدای چې تاسو ټیک ټاک په اډای کې په مین سکرین باندې شو کیږي دلته کې لیکلای وارنینګ. نو دی خو هر چا ته پته لګي چې زما اکاونټ په وارنینګ کې دی. په یو بل ځای کې هم لیکلای شوی کپاغه ځای کې تاسو اکاونټ په وارنینګ کې نو تاسو اکاونټ ډاون کړئ شي تاسو ویوز داغه د لاسه ولاړی. وزه هم څنګه چې کولای شو چې زموږ په اکاونټ په وارنینګ کې دی کنه دی او که چېرته زموږ په اکاونټ په وارنینګ کې نو دغه موږ د وارنینګ څنګه لري کوو. په نن ویډیو کې درته مکمل طریقه خیم خو دې نه مخکې تاسو ما چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ او شیر هم کړئ. زه موبایل سکرین ته مکمل په حکومت چې څنګه تاسو خپل اکاونټ کې وارنینګ چک کولای شئ. د دې سره که تاسو اکاونټ چېرته په وارنینګ کې دې موږ د وارنینګ لري کولای بیا څنګه شو. نو زه راغلم خپل ټیک ټاک اکاونټ ته. زما ټیک ټاک اکاونټ په وارنینګ کې راغلی دی. زما اکاونټ نو اوس د وارنینګ په 24 غنټو کې لري کیږي. څنګه ته لري کوم چې کلم زما په اکاونټ په وارنینګ کې راشي کلم ویډیوز وایلیشن وکړي نو زه ته بالکل په 24 یا 48 غنټو کې لري کوم. اوس لري کولای څنګه رټول اول خو تاسو خیم چې څنګه تاسو خپل اکاونټ چک کولای شئ. او زما په اکاونټ چې کوم وارنینګ راغلی دی دا درته هم خیم. ما خپل ټیک ټاک اکاونټ کولاو کو دوه شنه تاسو خپل ټیک ټاک اکاونټ کولاو کوي برابر 3 ډاټس باندې کلیک کړئ. دلته کې لیکل دی سیټینګ اینڈ پرایویسی تاسو پرې باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو پرې باندې کلیک واخلئ اخري وخت سکرول کړئ. دلته کې لیکل سپورټ کله هم تاسو سپورټ باندې کلیک واخلئ. دلته کې لیکل دی سیفټي سنټر تاسو پرې باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو پرې باندې کلیک واخلئ بیا به تاسو دغه شی انټرفیس شو شي. دلته کې لیکل دی اکاونټ سټیټس یو دی ریپورټ ریکارډ. زه به کلیک کوم پر اکاونټ سټیټس باندې. کله هم زه پرې باندې کلیک واخلم ما ته دلته کې راوړل چې اکاونټ وارنینګ و زما دی ویډیو وایلیشن کړی دی. تاسو خپل اکاونټ په دې ځای کې وسارئ. تاسو اکاونټ هم په وارنینګ کې چې تاسو ویډیوز وایلیشن کړی تاسو ته پته نه وي. خپل اکاونټ باندې طریقه باندې خامخا چک کړئ. کله تاسو راوړل چې اکاونټ وارنینګ اوس په څه کومه اسانه طریقه ده د ټول نه بیک پر راشم. زه به خپل اکاونټ اوس په 24 غنټو کې وارنینګ لري کوم. هم په دې طریقې تاسو هم لري کولای شئ. د ټول نو ول زه خپل ټیک ټاک اکاونټ نه چې کوم دی سکرین شاټ واخلم. ما دې سکرین شاټ واغسو بیک پر راشم وسو دا کار وشو. تاسو موبایل کې اوس هر یو براوزر پای کې تاسو سرچ کړئ. اوس موږ ټیک ټاک ټیم ته اپیل کوو چې زموږ ټیک ټاک اکاونټ د وارنینګ لري کنو اپیل ورته تاسو هر څه لیکلی شئ. اوس چې درته کوم اپیل خیم کوم ټیکس تاسو خیم که تاسو ورته دا ولګئ نو تاسو چې کوم اپیل دی دا په 24 48 غنټو کې لري شي. زه په خپل چې کله زما په اکاونټ باندې وارنینګ راشي څوک چې زیاتې ویډیوز خېږي نو دا خامخا په میاشت کې په 2 میاشت کې ویډیو وایلیشن کوي په اکاونټ وارنینګ راځي. اوس په زرا شم خپل موبایل دا تاسو په خپل موبایل کې هر یو براوزر کولاوږئ پای کې تاسو سرچ کړئ lineapk.com. تاسو پر سکرین ښکاري اول نمبر کوم ویب سټ تاسو راوړي. د ویب سټ تاسو اوپن کړئ. په سرچ بار کې تاسو سرچ کړئ ټیک ټاک وارنینګ. کله تاسو ټیک ټاک وارنینګ سرچ کړئ دلته کې تاسو راوړي اکاونټ وارنینګ ان ټیک ټاک. دا پوسټ تاسو راوړي دا پوسټ تاسو وګئ دا به اوپن کړئ. سمپل ساده وي تاسو اوپن کړئ. کله تاسو اوپن کړئ دلته کې بلاند راشي شین بیک گراوند کې کوم لیکل دي ډیر نواله او د دې ځکه پورې تاسو کاپی کړئ. دې باندې تاسو کلیک دا شنی واخلئ او بیا تاسو دې ځکه پوری کاپی کړئ. دا لیکل تاسو کاپی کوا دا اپیل دی. دا اپیل اوس موږ ټیک ټاک ټیم ته کوو. دې په ذریعہ وزن ټیک ټاک نه وارنینګ لري کیږي. کله هم تاسو دا وکړئ اوس دلته کې لیکل دی اپلای ناو. تاسو پر اپلای ناو باندې کلیک واخلئ. د زړ بیک گراوند تور لیکل دی باندې تاسو کلیک واخلئ. کله هم تاسو پر باندې کلیک واخلئ تاسو دغه شنی انټرفیس شو شي. دلته کې لیکل سلیکټ اپشن تاسو پر باندې کلیک واخلئ. دلته کې لیکل اکاونټ بین سسپنشن دی باندې هم تاسو نه کلیک کوئ. دلته کې تاسو سلیکټ کړئ جنرال اکاونټ انکوایری پر باندې تاسو کلیک واخلئ. دلته کې به لیکل دی کټګوري تاسو پر باندې کلیک واخلئ. کله تاسو پر باندې کلیک واخلئ دلته کې لاندې سکرول کړئ په دې ادر باندې تاسو کلیک واخلئ. تاسو اکاونټ چې کوم دی ډیلیټ شوی نه هیک شوی نه بین شوی دی تاسو پر ادر باندې کلیک واخلئ. کله په ادر باندې کلیک واخلئ اوس تاسو دلته کې خپل جیمیل انټر کړئ. خپل جیمیل هم انټر کو ادین بس دلته کې لیکل یوزر نیم تاسو پر خپل ټیک ټاک اکاونټ یوزر نیم ولیکئ. اوس کوم لیکل چې تاسو کاپی کوو ما تاسو خو دل په ویب سټ کې شنه لیکلو تاسو کاپی کوو تاسو دلته کې پیسټ کړئ. پیسټ هم کو اوس پرې کوم لګوټي ایډیټینګ کوو. ایډیټینګ ډیر آسان دی تګرانه طریقه نه ده. دلته کې لیکل یور ټیک ټاک یوزر نیم دا به تاسو وران کړئ. دلته کې تاسو خپل ټیک ټاک یوزر نیم ولیکئ. کله هم تاسو دا وکړئ دلته کې به لیکل اپلوډ پر اپلوډ باندې کلیک واخلئ. کوم سکرین شاټ چې تاسو د خپل ټیک ټاک پروفایل نه حصہ لیدل تاسو دلته کې اپلوډ کړئ. دلته کې زړه ټاګلز دي پرې باندې هم تاسو کلیک واخلئ. کله هم تاسو دا ارس فیل کړئ به تاسو په سبمیټ باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو په سبمیټ باندې کلیک واخلئ تاسو دغه شنه کیپچا راشي ځینې خلکو ته راځي ځینې ته ناراضي دا به تاسو دغه شنه فیل کړئ. کله هم تاسو دا فیل کړئ تاسو په سکرین باندې دغه شنه الرټ شو ریکویسټ سبمیټډ تھینک فار کنټیکټینګ ټیک ټاک تاسو پر اوکی باندې کلیک واخلئ. تاسو چې کوم افیل دی دا به ټیک ټاک ټیم ته لاړ شي. امید ده چې تاسو ټیک ټاک اکاونټ نو د وارنینګ په 24 غنټو کې 48 غنټو کې لري شي. د وارنینګ دا نه بیا هم تاسو اکاونټ نو فریز کیږي نه تاسو ته ورې طریقه باندې اپیل وکړو تاسو اکاونټ نو فریز کیږي نه تاسو ویډیو باندې واغ شنی ویوز راځي. په دې طریقه تاسو اپیل وکړئ دا ویډیو خامخا خپل ملګرو سره شیر هم کړئ. تاسو ما چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ. دا ویډیو تاسو ټیک ټاک کې ګورئ زما ټیک ټاک دی پروفایل تور شي لکه یوټیوب دای کنه ویډیو لیکل کړئ زما یوټیوب سره خامخا سبسکرایب هم کړئ. جزاک الله.